دا وخت تاسو یو اهم خبر درکوو. د اطلاعاتو وفاقي وزیر مریم اورنګزیب ویلي دي چې وزیر اعظم پاکستان محمد شهباز شریف د آئینی اختیار استعمالولو سره لیفټیننټ جنرال ساحر شمشاد مرزا چیرمن جوائنټ چیف آف سټاف کمیټي او لیفټیننټ جنرال آسم منیر چیف آف د آرمی سټاف تعینات کولو فیصله کړې ده. په خپل ټویټ پیغام کې مریم اورنګزیب ویلي چې وزیر اعظم لخوا دغه سمری صدر پاکستان ته ارسال کړی شوی. تاسو له اهم خبر درکوو. اطلاعاتو وفاقي وزیر مریم اورنګزیب ویلي چې وزیر اعظم پاکستان محمد شهباز شریف د آئینی اختیار استعمالولو سره لیفټیننټ جنرال ساحر شمشاد مرزا چیرمن جوائنټ چیف آف سټاف کمیټي او لیفټیننټ جنرال آسم منیر چیف آف د آرمی سټاف تعینات کولو فیصله کړې. اطلاعات وفاقی وزیر مریم اورنګزیب ویلي چې وزیر اعظم پاکستان محمد شهباز شریف د آئینی اختیار استعمالولو سره لیفټیننټ جنرال ساحر شمشاد مرزا چیرمن جوائنټ چیف آف سټاف کمیټي او لیفټیننټ جنرال آسم منیر چیف آف د آرمی سټاف تعینات کولو فیصله کړې. خپل ټویټ پیغام کې مریم اورنګزیب ویلي چې وزیر اعظم لخوا دغه سمری صدر پاکستان ته ارسال کړی شوی ده. اطلاعات وفاقی وزیر مریم اورنګزیب ویلي چې وزیر اعظم پاکستان محمد شهباز شریف د آئینی اختیار استعمالولو سره لیفټیننټ جنرال ساحر شمشاد مرزا چیرمن جوائنټ چیف آف د سټاف کمیټي او لیفټیننټ جنرال آسم منیر چیف آف د آرمی سټاف تعینات کولو فیصله کړې. په خپل ټویټ پیغام کې مریم اورنګزیب ویلي دي چې وزیر اعظم لخوا دغه دواړه سمری صدر پاکستان ته ارسال کړي شوي دي. لیفټیننټ جنرال ساحر شمشاد مرزا چیرمن جوائنټ چیف آف سټاف کمیټي او لیفټیننټ جنرال آسم منیر چیف آف د آرمی سټاف تعینات کولو فیصله شوې ده. اطلاعات وفاقي وزیر مریم اورنګزیب ویلي چې وزیر اعظم پاکستان محمد شهباز شریف د آئینی اختیار استعمالولو سره لیفټیننټ جنرال ساحر شمشاد مرزا چیرمن جوائنټ چیف آف سټاف کمیټي او لیفټیننټ جنرال آسم منیر چیف آف د آرمی سټاف تعینات کولو فیصله کړې. په خپل ټویټ پیغام کې مریم اورنګزیب ویلي چې وزیر اعظم لخوا دغه سمری صدر پاکستان ته ارسال کړی شوی ده. تاسو له اهم خبر درکوو. د اطلاعات وفاقي وزیر مریم اورنګزیب ویلي چې وزیر اعظم پاکستان میا محمد شهباز شریف د آئینی اختیار استعمالولو سره لیفټیننټ جنرال ساحر شمشاد مرزا چیرمن جوائنټ چیف آف سټاف کمیټي او لیفټیننټ جنرال آسم منیر چیف آف د آرمی سټاف تعینات کولو فیصله کړې. په خپل ټویټ کې مریم اورنګزیب ویلي چې وزیر اعظم لخوا دغه سمری صدر پاکستان ته ارسال کړی شوی ده. اطلاعات وفاقي وزیر مریم اورنګزیب ویلي چې وزیر اعظم پاکستان محمد شهباز شریف د آئینی اختیار استعمالولو سره لیفټیننټ جنرال ساحر شمشاد مرزا چیرمن جوائنټ چیف آف سټاف کمیټي او لیفټیننټ جنرال آسم منیر چیف آف د آرمی سټاف تعینات کولو فیصله کړې. په خپل ټویټ پیغام کې مریم اورنګزیب ویلي چې وزیر اعظم لخوا دغه سمری صدر پاکستان ته ارسال کړی شوی ده.